ستړي مشه ماشين لرنینګ کنسپټس نن لیکچر 2A دی او دا دومره غټ دی چې د دې په وجه ما په دوه برخو کې تقسیم کړی دی. نو ماشين لرنینګ ډیر ټیکنیکل هم دی خو دا ډیر بیسیک بنیادی د نن سبا چې څومره AI دی دا غي دا بنیاد دی. ورو ته کوم وګورو نو ماشين لرنینګ از د بیسس فار موست ماډرن AI solutions. ماشين لرنینګ یا ML د AI solutions چې نن سبا څومره دی دا غي بنیاد دی. په دې موډیول کې به موږ زده کوو چې د ماشين learning main concepts دي different types of machine learning دي او د machine learning models د train کولو او evaluate کولو پکې ګورو او د deep learning main concepts پکې ګورو. machine learning د دوه disciplines یا د دوه مضمونونو برخه ده، یو data science بل software engineering. د machine learning یا د ML goal دا دی چې مونږه data پکار کو او یو predictive model ته جوړ کو چې هغه بیا مونږه یو software application یا یو software service کې انکارپوریټ کو یا انټیګریټ کو. په اسانو ټکو کې یعنی داسې یو ماډل جوړل چې هغه له مونږه ډیټا زړه ورکو په هغه مونږه ټرین کو او چې کله بیا مونږ نوې ډیټا ته ورکو نو دې دغه پریډکشن کوي، دې دغه اندازه لګي او هغه ماډل بیا مونږ یوز کو یو سافټویر اپلیکیشن کې یا یو سرویس کې. څنګه چې مونږ وې چې ډیټا ساينس او د سافټویر انجینیرینګ انټرسیکشن دی نو ډیټا ساينټیسټ ډیټا ایکسپلور کی بیا یې جوړ کی پریپیر کی د ماشين لرنینګ ماډل ټرین کولو د پاره، بیا هغه ماډل سافټویر ډیولپرز په اپلیکیشنز کې انټیګریټ کی. ماشين لرنینګ ماډل چې څومره هم دي دا نیو ډیټا ویلیوز پریډکټ کوي خو په پاست ډیټا په بنیاد باندې. د ماشين لرنینګ کانسپټس د سټیټسټکس او میتھمیټیکل ماډلینګ اف ډیټا نه راوته دي او آیډیا هم دغه دا چې زړه ډیټا ابزرویشنز مونږ پکار کړو او یو نوې اننون ویلیو په پریډکټ کو. ماشين لرنینګ اگزامپلز که زه درته وایم نو ابدا شي ک یو آیس کریم سٹور وي، هغه خپل زړه ډیټا هیسټوریکل سیلز چې څومره آیس کریم دونه خاص شوی دي او د تیر وخت ویدر ډیټا چې موسم سره ډیټا وا کم ټمپریچر سو یا نور فیکٹر سو هغه ریکارډز راواخلي او دراتلونکي وخت یا دراتلونکي ورځ یا دراتلونکي هفته بل سیلز پیګوري چې زمانه به څومره آیس کریمز خرڅيږي. د ډاکټر په اگزامپل کې کوم وګورو نو د پیشنټس زاړه کلینیکل ډیټا چې کمی پاس ډیټا چې څومره هغه یوز شي او د نیو پیشنټ ډایبیټیز یا شوګر مرض چې تم ویل شو هغه پریډکټ کوو په مونږ د وزن د ګلوکوز لیول او د نور میجرمنټس په بنیاد باندې. نو ماشين لرنینګ د لپاره یوز کیږي چې زړه ډیټا یوز شي او نیو ډیټا ویلیو په پریډکټ شي. اوس بلګ شان وګورو چې دا ML ماډلز یا ماشين لرنینګ ماډلز سوي نو دا یو سافټویر اپلیکیشن وي چې په هغه کې یو فنکشن یوز کیږي او هغه فنکشن آوټپوټ کیلکولیټ کوي د یو یا د یو نه زیات انپوټ ویلیوز په بنیاد باندې او د فنکشن ډیفاین کولو دغه پروسس ته ټریننګ ویل شي. بیا کله چې فنکشن یوز کیږي او نیو ویلیوز په پریډکټ کیږي نو دغه پروسس ته بیا انفرنسینګ ویل کیږي. اوس د ماشين لرنینګ ماډل ټرین کولو ډیټا ته به موږ وګورو نو په دې کې به یو موږ سره پاست ابزرویشن نیډ او ورسره به داغي فیچرز وی چې هغه موږ په ایکس باندې ډینوټ کو او ورسره به د هغه نون ویلیو وی کوم د چې موږ وای لیبل وی دي شو او موږ به د ماشين لرنینګ ټرین کو د لپاره چې دا اننون ویلیو پریډکټ کی هغه ته وای هیټ ویلی شي. د ټولو نه اول یو ډیټا سیټ را جوړ کړی شي. په ډیټا سیټ کې چې څومره فیچرز وي موږ دا سویل شو چې څومره روز وي څومره ریکارډز وي نو د هغه ریکارډز خپل فیچرز وی او هغه د هغه بیا یو بل لیبل وی. که د آیس کریم اگزامپل کې مونږ وګورو نو زموږ ګول سوي چې مونږ یو داسې ماډل ټرین کو چې هغه آیس کریم سیلز پریډکټ کی چې راتلونکي ورځ یا راتلونکي هفته به د ویدر بنیاد باندې زمونږ څومره سیلز کیږي. نو په دې کې فیچرز به زمونږ د ویدر میجرمنټ شي چې پای کې ټمپریچر راتلی شي، رینفال باران راتلی شي، وینډ سپیډ راتلی شي او داسې نور ډیر فیکټرز دا به زمونږ فیچرز شي او بیا به سره زمونږ لیبل وای وي چې هغه به دا ډینوټ کوي چې په دې ورځ باندې څومره سیلز شي. نو دا پاس ډیټا مونږ واخلو هغه باندې یو فنکشن اپلای شي او کله چې هغه فنکشن په اپلای شي نو هغه ریزلټ مونږ ته راوځي او چې هغه ریزلټ ته بیا مونږه وای هیټ ویل شو چې هغه وای پریډکټډ ویلیو. په میډیکل اگزامپل کې هم مونږه ګول بداوي چې مونږ یو داسې ماډل ټرین کو چې د یو مریض ډایبیټیز پریډکټ کی یعنی شوګر چې دا غشته کنيشته. په دې کې فیچرز کوم واخلو نو هغه به کلینیکل میجرمنټس
یعنی د یو پیشنټ ویټ، دغه د ګلوکوز لیول ایټسټرا او داسې نور سیزونه. لیبل به زمونږ د ډایبیټیز ریسک وي چې آیا د ډایبیټیز کېدی شي که نشي کېدی. ریسک دپاره مونږ بیا 1 یوز کو او د ریسک نه وي نو هغې دپاره مونږ 0 یوز کو. اوس په دې کې یو الګوریتم یوز کېږي. نو الګوریتم که مونږ وګورو نو په کمپیوټر ساینس کې الګوریتم د یو سټپ بای سټپ پروسس ته ویل شي. عام ژوندون کې که مونږ وګورو نو فار ایگزامپل زه چای پخول غواړم، نو د چای پخولو لپاره به ړومبي مونږ څه کوو چې ړومبي به مونږ چوله بلو، ورپسې به بیا لوښي رالو، دریم سټپ به بیا هغې کې اوبه اچول شي او دغسې چې کوم ورپسې څومره سټپ شي تر د چایو پخېدو پورې، نو دې ته یو الګوریتم ویلی شي. اوس په مشین لرنینګ الګوریتم کې مونږ ړومبي د فیچرز او د لیبلز ترمنځه ریلیشنشپ معلومول غواړو. په هغې باندې یو کالکولیشن وشي او وای کالکولیټ شي. نو مونږ سره یو فنکشن راځي چې هغې ته مونږ ویلی شو چې y is equal to f of x، یعنی په x باندې په اټریبیوټس باندې یا په فیچرز باندې مونږ یو فنکشن اپلای کو چې د هغې ریزلټ وای راځي. او کله چې مونږ په دې باندې مشین لرنینګ الګوریتم وشي او بیا کله پریډکشن وشي نو بیا به مونږ سره وای هیټ راځي. نو مونږ لیبل په وای سره ډینوټ کوو چې کوم د هغې آوټپوټ دی، د هغې ریزلټ دی. مونږ ایکس چې څومره دي دا د فیچرز دی په کیپیټل ایکس سره ډینوټ کوو او د هغې فنکشن هغه الګوریتم په اف اف ایکس سره ډینوټ کوو. او چې کوم کله په د مشین لرنینګ پریډکشن وکړي نو د هغې ریزلټ بیا مونږه وای هیټ سره ډینوټ کوو. نو تر دې ځای پورې خو کلیر شوه چې مشین لرنینګ اصل کې پاست ډیټا یوز کول دي او د هغې په بنیاد باندې یو نیو ویلیو را پریډکټ کول دي. که مونږ ووایو چې مشین لرنینګ یو سټیټسټیکل موډل دی نو هم مونږ غلط نه یو. دا سټیټسټکس یوز کوي او د سټیټسټکس په بنیاد باندې مونږ ته ریزلټ راکوي. اوس په مشین لرنینګ موډلز کې څو ټایپس دي. هغه ټایپس څه دي؟ په دې کې تر ټولو لومړی سوپروایزډ مشین لرنینګ راځي. په سوپروایزډ مشین لرنینګ کې مونږ سره دواړه فیچرز او لیبل ویلیوز دواړه مونږ سره په ډیټا سیټ کې موجود وي. یعنی مونږه زړه ډیټا چې څومره وي هغه مونږ راوالو، د هغې فیچرز که مونږ د آیس کریم سیلز اگزامپل وګورو نو د ویدر مونږ به ایکس وګورو چې په هغې ورځ باندې هوا څومره تیزه یا کمه وه، ورسره ټمپریچر څومره او داسې نور ډېر فیکټرز مونږ وګورو، هغه د دې فیچرز شي. او بیا ورسره وګورو چې په هغې ورځ باندې څومره سیلز شوي دي نو هغه د هغې لیبل دی. نو په سوپروایزډ مشین لرنینګ کې به خامخا مونږ سره لیبل هم معلوم وي او فیچرز به هم معلوم وي. د سوپروایزډ مشین لرنینګ بیا سب ټایپس کې ړومبی ریګریشن راځي. په ریګریشن موډل کې مونږ یو نیومیریک ویلیو پریډکټ کوو. لکه د آیس کریم سیلز چې کوم اگزامپل دی هغه ریګریشن موډل کې راځي. په دې کې مونږ ګورو چې څومره آیس کریم سیل به څومره وي، 1 به 2 به 5 به 10 به، نو دا مونږ پریډکټ کوو یو نیومیریک ویلیو. نو دا ریګریشن موډل یوز شو. په کلاسیفیکیشن کې څنګه چې د نوم نه پته لګي دی به یو کلاس ریپرزینټ کوي، کیټګریز به جوړي. نو په کلاسیفیکیشن کې بیا 2 قسمه کلاسیفیکیشن راځي. یو ته باینری کلاسیفیکیشن وي، بل ته ملټي کلاس کلاسیفیکیشن وي. باینری 2 ته وي. نو دوی د هغه ډیټا نه 2 کلاسز جوړي. که مونږ د ډایبیټیز هغه ډیټا سیټ کې وګورو مونږ سره 1 د ریسک دپاره او 0 د ناٹ ایټ ریسک دپاره. یعنی که د چا ډایبیټیز کېدی شي نو 1 دی، که نشي کېدی نو بیا 0 دی. مونږ داسې هم ویلو شو چې yes or no. نو په باینری کلاسیفیکیشن کې به د 2 کلاسز نه پریډکشن کوي، یعنی 2 کیټګریز به جوړي او دی به ګوري چې دا کومه کیټګریز کې دا راځي، ډایبیټک دی یا نان ډایبیټک دی. په ملټي کلاس کلاسیفیکیشن کې بیا مونږ سره ملټیپل کلاسز راځي، ملټیپل ګروپس راځي. په ملټي کلاس کلاسیفیکیشن کې مونږ په ډیټا سیټس کې بیا ګورو چې د دې ریزلټ په د ملټیپل پوسیبل کلاسز کې د کم یو نه دی. فار ایگزامپل مونږه یو ډیټا ورکړی وي چې پای کې مونږ ګورو چې یوه مڼه ده، کیله ده او ورسره ام دی، نو دا یو فروټ د دې 3 واڼو کې به د یو کلاس برخه وي. نو په اسانه ټکو کې مونږ دا ویلی شو چې کله د 2 کلاسز یا د 2 ګروپس نه زیات کله مونږ کلاسیفیکیشن کوو نو دا بیا مونږ سره ملټي کلاس کلاسیفیکیشن دی. خو یاد لرئ چې په سوپروایز مشین لرنینګ کې به فیچرز یعنی اټریبیوټس یعنی ایکس ویلیوز
او وای لیبل ویلیوز چې څومره دي د هغې آوټپوټ دا به موږ سره نون وي، دا به موږ سره په ډیټا سیټ کې موجود وي. ورپسې بیا انسوپروایزد ماشین لرننګ کې موږ سره د ټریننګ ډیټا کې صرف او صرف فیچرز وي، دې کې موږ سره لیبلز نه وي، د هغې آوټپوټس نه وي. د انسوپروایزد ماشین لرننګ سب ټایپ کلسټرینګ راځي. نو کلسټرینګ مونږه د سیمیلریټیز په بنیاد باندې څومره چې په ډیټا سیټ کې ابزرویشنز وي، څومره فیچرز وي، هغې ته وګورو، د هغې چې څومره یو بل سره یو شانوالی وي او د هغې په بنیاد باندې مونږه ډسکریټ کلسټرز جوړ کړو. اوس د کلسټرینګ اگزامپل که مونږ وګورو نو مونږ سره د کسټمرز یو ډیټا سیټ جوړ وي او په هغې کې مونږه د ډیموګرافیک په بنیاد باندې یا د پرچیزنګ بیهیویر په بنیاد باندې د هغې ګروپس جوړو. دا کلسټرینګ هم د ملټي کلاس کلاسیفیکیشن په شانتې دی، ځکه چې دا هم د سیمیلریټیز په بنیاد باندې کلاسز یعنی ګروپس جوړي، خو په دې کې مونږ سره آوټپوټ ویلیوز نه وي. او ځینې وخت کې چې کله مونږه د کلاسیفیکیشن ماډل ټرین کوو نو د هغې لپاره مونږ اړومبي کلسټرینګ وکړو، یعنی مونږ ګورو چې د دې یو ډیټا نه مونږ څومره کلاسز جوړولی شو، او چې کله بیا مونږ سره کلاسز یا کلسټرز جوړ شي نو د هغې نه پس بیا مونږ یو کلاسیفیکیشن ماډل ټرین کولی شو. اوس ماډل ټریننګ کې ملټیپل اټریشنز راځي، یعنی بیا ریپیټیشنز راځي. په دې کې به ډومبي مونږ ګورو چې کم اپروپریټ الګوریتم مونږ یوز کولی شو. هغې سره به ځینې پیرامیټرایز سیټینګز هم کوو، هغه پیرامیټرز به هم مخکې وروستو کوو ورته. کله چې هغه ماډل ټرین شي نو بیا به مونږه د هغې پریډکټیو پرفارمنس هم ایویلویټ کوو چې تر څومره حده پورې دا سم یا ناسم دی. بیا به مونږ ماډل ریفاین کوو، هغه ټریننګ پروسس به مونږه ریپیټ کوو د نوې الګوریتمز او د نوې پیرامیټرز سره، تر دې پورې چې مونږ ته یو پریډکټیو اکیوریسي ماډل مونږه اچیو کړو. نو مونږ سره یو ډیټا سیټ وي، په ډیټا سیټ باندې مونږ یو الګوریتم اپلای کوو، هغه الګوریتم مونږ سره یو فنکشن روباسي چې هغه اف اف ایکس سی، او بیا د هغې مونږ ایویلویشن کوو، که د هغه تر څومره پورې سم یا ناسم وي نو دا پروسس بیا مونږ ریپیټ کوو تر دې پورې چې مونږ سره داسې ماډل راشي چې د هغې پریډکشن که 100% نه وي د 98-99% وي. اوس د سټپس کې که مونږ وګورو نو ډومبی مونږ سره ډیټا سپلیټینګ راځي. په دې کې مونږ ډیټا چې دا ایکس ټي دا د فیچرز دي او وای د هغه لیبلز دی آوټپوټ دی، نو په دې کې مونږ دا ډیټا په 2 یا 3 برخو کې تقسیمو، زیاتر په 2 برخو کې تقسیمیږي چې هغې ته ټرین یا ټیسټ ورته وي. یعنی څه ډیټا به داسې چې په هغې باندې مونږ خپل ماډل ټرین کوو، او ورپسې پاتې ډیټا به داسې چې په هغې باندې مونږ به دا خپل ماډل ټیسټ کوو، ایویلویشن به بیا د دې کوو. نو مونږ دا ډیټا سیټ چې وي دا مونږ رینډملی سپلیټ، داسې نه چې بس پرله پسې یو شانتې سپلیټ کوو، نه، دا مونږ رینډملی سپلیټ کوو، څه د دې ځای نه ډیټا واخلو، څه د دې ځای نه والو، څه د دې ځای نه والو، او بیا مونږ یو ماډل په ټرین کو. څه ډیټا ته مونږ بیا ډیټا سیټ نه بهر پاتې کوو د دې لپاره چې مونږ دا ماډل کله ټرین کو نو بیا په دا ماډل ویلیډیټ کوو چې اوس په دې نوې ډیټا باندې د څومره حده پورې کار کولی شي. دا سپلیټینګ مونږه 70-30 80-20 یا 10-90 هم کولی شو د لارجر ډیټا سیټس لپاره. یعنی که مونږ سره یو ډیټا سیټ دی او په هغې کې تقریبا 1 لک ریکارډز دي یا 10 لک ریکارډز دي، نو بیا د 70-30 باندې ډیوایډ کول دا مونږ سره دا به زمونږ د ماډل افیشنسي خرابوي. د دې لپاره بیا مونږه 1090 یا بعضې نیم ټایم کې چې ډېر زیات غټ ډیټا سیټ وي نو مونږ بیا 199 هم کولی شو. څومره چې مونږ سره سمالر ډیټا سیټ وي نو هغلته زمونږ د سپلیټینګ هم د هغې کمی راځي. په سټپ 2 کې بیا مونږ یو الګوریتم یوز کوو. الګوریتم به بیا مونږ د ماډل ټرین کولو لپاره یوز کوو چې دې سره کم یو فټ کیږي. مختلف الګوریتمز دي چې هغه به مونږ په راتلونکي نیکسټ سیشن کې وایو. هغه الګوریتم به اپلای شي نو مونږ سره به یو فنکشن اف اف ایکس راشي. چې دغه اف اف ایکس فنکشن راشي نو مونږ به د پریډکشن د مونږ ته وکړي، خو دا به د نون ډیټا باندې مونږ دته کومه ټریننګ دپاره ډیټا ورکړله نو د هغې وای به در وباسلي. هغه الریډي دته نون ده چې د دې وای ویلیوز دا ده، خو بیا به هم د خپل ځان ټرین کوي او د هغې سره ریلیټډ آوټپوټ به وباسي. د هغې نه پس به بیا په 4م سټپ کې مونږ هغه ریزلټس کمپیر کوو چې اکچوال ویلیوز د لیبلز وای سو، او په ویلیډیشن کې بیا چې کوم ډیټا سیټ مونږ پریښی دی په هغې باندې بیا دا وګورو، د هغې پریډکشن وکړو چې اوس دې سره د دې څومره حده پورې پریډکشن سم یا ناسم دی. که چېرې دغه پریډکشنز کې فرق ډېر وي نو بیا دا پروسس مونږ بیا ریپیټ کوو، بیا ورته بل الګوریتم یا بل پیرامیټرز ورته ورکړو، بیا یو بل فنکشن روباسو او دغه شان دا سیسټم روان وي تر دې پورې چې زمونږه هایسټ اکوریسي مونږ ته راشي. اوس ریګریشن ماډل ته لږ ډیټیل کې ګورو نو مونږ دا ووایو چې ریګریشن ماډلز د
numeric label values predictول لپاره ټرین کیږي. آیس کریم سیلز هغه اگزامپل دی. داسې خو په ډیټا سیټ کې بل ډېر فیچرز وي خو موږ دلته سمپلیسټي لپاره صرف یو فیچر اخلو چې هغه زموږ ټمپریچر دی او هغه موږ x سره ډینوټ کو او زوغي اوټپوټ په آیس کریم سیلز به موږ د y سره ډینوټ کو. په کوم ورځ چې 51 ټمپریچر نو آیس کریم سیلز 1 دغه 52 به 0 67 14 دغه شانت به موږ سره دا ټول ډیټا موږ سره اویلیبل وي او دا بل ډېر لوی سیټ ډیټا سیټ دلته صرف د اگزامپل لپاره موږ یو سو ویلیوز تر اخستې دي. اوس دې ته چې موږ ګورو نو موږ به ډیټا سپلیټینګ وکړو. ډیټا په ټرین او په ټیسټ کې ډیوایډ کو. بیا موږ هغه ډیټا چې کوم موږ سره راغلي دا به موږ پلاټینګ وکړو. نو دا غي به وګورو چې موږ د تا پلاټینګ نه پس موږ ته دا ډیټا به داسې قسم ښکاري. بیا به موږ د دې لپاره یو الګوریتم چوز کوو چې په دې کیس کې چې زموږ دا لاین چې کوم دی راغلی دی نو دا موږ لاین لینیر ریګریشن اخستی شو. په دې لینیر ریګریشن الګوریتم یوز کول سره موږ به ماډل ټرین کو دا غي ایوالویشن به بیا وکړو او بیا به دغه پروسس بیا ریپیټ کو او تر هغه پورې به دا پروسس رواني تر څو پورې چې هایست اکوریسی موږ سره نه وی راغلی. نو لینیر ریګریشن بیا اساس دی. نو دا هغه الګوریتم دی یا دا هغه فنکشن دی چې پاغه کې موږ سره یو سټریټ لاین پروډوس کیږي. د x او د y انټرسیکشن سره به موږ دا یو سټریټ لاین راکړي ور سره د پلاټډ پوینټس او د لاین ترمنځ د ایوریج ډیسټنس به مینیمایز کیږي. د دې لاین دا سلوپ موږ ته ښیي چې د y ویلیو به څنګه کالکولیټ کوو چې موږ سره x ویلیوز راغلي. نو کدی لاین ته موږ وګورو د پریډکشن نه پس موږ سره یو دا لاین را معلوم شوی دی او دې ته موږ وګورو چې x کله موږ سره 50 وي نو y موږ سره 0 دی. ورپسې بل کدی خو وګورو چې څومره انکریز پکې راغلی دی په x اکسس باندې نو دغه شانتي په y باندې هم انکریز راغلی دی. دا پوینټس موږ ته اکچوال ډیټا ښیي او دا لاین زموږه ماډل ټرین کول نه پس چې کوم سلوپ موږ ته راکړی دی نو هغه ښیي. دغه شانتي چې کله x 55 دی نو y 5 دی او چې کله x 60 دی نو y 10 دی. نو موږ دا ویل شو چې دا فنکشن موږ سره کوم ډیرایو شوی دی هغه موږ دا څه ویل شو چې f of x موږ سره x minus 50 دی یعنی دا x نه به موږ 50 ماینس کو موږ سره به د y ریزلټ راشي. اوس هم دا فنکشن مونږ د آیس کریم خرڅ پریډکشن لپاره یوز کولی شو. فار ایگزامپل ک چره سبا ویدر 77 ډیګري فارنهایت وي نو مونږ د خپل ماډل په دې اپلای کولی شو او هغه دا فنکشن چې یوز کینو 77 ماینس 50 براشي او دې به مونږ ته پریډکټ کی چې په دغه مونږ تقریبا 27 آیس کریمز خرڅولی شو. اوس دا ماډل خو راغی مونږ سره خو تر څومره حد پورې دا اکوریټ دی د دې بیا معلومو څنګه کوم میټرکس به موږ یوز کوو. ایوالویشن هم په ویلیډیشن ډیټا باندې کوو په هغه کې موږ وای لیبل چې کوم وی دا چې کوم موږ ته په ډیټا سیټ کې راکړی شي وي دغه د پریډکټډ ویلیوز یعنی وای هیډ سره موږ کمپیر کو. د وای د پاسه چې کوم د اساس دي نو د وای هیډ ویل کیږي. اوس دا موږ سره وای د کوم چې اکچوال ویلیوز دي او دا لاین چې کوم دی دا موږ سره هغه ماډل الګوریتم یوز کړی دی فنکشن چې کوم وروسته دی هغه دی په دې باندې موږ بیا دا کوم د پریډکټډ ویلیوز چې دی هغه دلته ډینوټ شوی دی. ان کدی ډیټا سیټ ټیبل ته موږ وګورو چې ټمپریچر 52 دی اکچوال سیل 0 دی نو موږ سره ماشين لرنینګ ماډل زموږ وایي چې دوه سیلز دی. دغه شانتي دلته 14 او 17 23 20 مختلف دا به پوره یو لوی ډیټا ای پای کې ودا پریډکشن او اکچوال سیلز دواړه به بیا موږ کمپیر کو. اوس د دې کمپیر کول لپاره موږ سره ځینې میټرکس یوز کیږي او هغه کې د ټولو نړومبه MAE یا مین ابسولوټ ایرر ویل کیږي. په دې کې موږ ویریانس معلومو او ویریانس یو سټیټیسټیکل ټرم دی. نړومبه مین واخستې شي بیا د ویریانس سکوئرډ واخستې شي او بیا د ایوریج واخستې شي. په اسانه ټکو کې موږ ګورو نو ویریانس یو ډیفرنس ته وي دا غي ترمنځ چې څومره فرق دی هغه دی. په دې کې موږ دا ګورو چې څومره آیس کریم پریډکشن د موږ د ماډل غلط راوستي دي که -3 وي او که +3 وي دواړه دا د 3 ویریانس انډیکیټ کوي. او د میټریک ته ابسولوټ ایرر ویل شي ځکه چې په ابسولوټ کې مونږه ماینس او پلس دواړه لري کو نو د مونږ سره د هر پریډکشن د لپاره ابسولوټ ایرر راوستي دي او چې کله بیا مونږ دا په هول ویلیډیشن سیټ باندې اپلای کو نو دا بیا مونږ سره مین ابسولوټ ایرر راځي. د دې ډیر ډیټیلز ته د تلو فلحال ضرورت نشته دا صرف سمپل کانسپټس ایکسپلین کول دي خو بیا هم که څوک انټرست ډیر لري نو دا بیا تاسو په خپل سرچ کې او په دې پسې لټونو کې
ورسره دی نور میټرکس هم یوز کیږي چې په هغه کې مین سکويرډ ایرر راځي، روټ مین سکويرډ ایرر راځي او کوفیشنت اف ډیټرمینیشن راځي. دا د ریګریشن ماډل لپاره میټرکس یوز کیږي. او د دې سره زموږ لیکچر سر ته رسیږي. ورپسې چې کوم د 2B لیکچر دی آی کې بیا موږ د نور ماډلز او د هغې ایویلویشن میټرکس هم ډیفاین کوو. دا د نن ورځې لیکچر او تر بل لیکچر پورې د الله په امان.